Subscribe my YouTube channel. Press the bell icon select all for more videos. پدګیالو لګیالي پروګرام کې چې کوم ډول وګړو بلی دی بغټه چې کوم دا هغه وګا مشاعره ته استید او ورپسې یو دی بغټه چې درو پدې کې بعد بیلمتا سووري چې زبوګ سره بیلبسوبته راځي چې اول مشاعره ورو په مشاعره کې موږ سره سوک سوک شریک دي دا هغه دګیالو خاغل دبوره تاسو سره شریکو بیا دا غوي کلابوره دا غوي په جواب دي زبوګ سره پر نړې مشاعره کې اړو بلې بیلب چې کوم دی هغه بدري جوهر سیب دي ور سره چې کوم دی خو کې ترڅنګ شوکت خرکیوال صاحب شریار قتاش خیل صاحب د دوی شریار قتاش خیل صاحب او شوکت خرکیوال صاحب د دوی تعلق د پیښور سره دی او د بدري جوهر صاحب تعلق چې کوم دی هغه د ثوابای سره دی د دوی سره په څنګ کې چې کوم دی مفتی معاشرت صاحب او مفتی معاشرت صاحب او عرفان فطرت صاحب زبو سره د نړۍ مشاعره کې شریک دي دو راځي چې وورو د عرفان فطرت عرفان فطرت صاحب او د مفتی معاشرت صاحب تعلق چې کوم دی هغه د تخبای سره دی ضلع مردان تخبای تحصیل سره دی راځي چې د نړۍ مشاعره ته غوښ شو ډوبلې دعوت زور کوم عرفان فطرت صاحب ته چې راشي او خپل کلام خپل کتونکو او ریدونکو سره شریک کی. بسم الله الرحمن الرحیم. د ټولنه مخ کې د دې مشاعره جوړونکو څومره ملګری دي دینه شاته څومره مهنت شوی ټول زیاته مننه کوم. د مشران په مخ کې خپل غزل ویل مناسب نه ګڼم خو بیا هم تاسو نه اجازه غواړم یو دوه غزل سره ریکارډ کوم. غزل څه داسې دی مفتی صاحب چې جانان میں ستړی مازیګر لرازی جوهر صاحب جانان میں ستړی مازیګر لرازی زمونږ کلی ته چکر لرازی ډیر زیاته مننه. چا ورته ویلی چې هغه راغلی چا ورته ویلی چې هغه راغلی څه په بانه د بلې سر لرازي ډېر زیاته مننه. او شعر دی پکې په ګوتو شمار کوي چې دا پاتې دي په ګوتو شمار کوي چې دا پاتې دي چا ورته وی چې باختر لرازي ما سره سدي چې په ونازېږم مفتی صاحب ما سره سدي چې په ونازېږم څوک مې اخلاق او څوک هنر لرازي ډېر زیاته مننه. ما سره سدی چې په ونازېږم څوک مې اخلاق او څوک هنر لرازي او تاله درځم زه حسین سوای چې تاله درځم زه حسین سوای چې نور ګرځي نو سپوږمۍ نور لرازي ډېر زیاته مننه. ډېر زیاته مننه. تاله درځم زه حسین وای چې نور ګرځي نو سپوږمۍ نور لرازي د یار چې چا سره هم مران شینو د یار چې چا سره هم وران شینو خبر ټول زما سر لرازی مننه. د یار چی چا سره هم وران شینو خبر ټول زما سر لرازی او رورولی سروخ ری تاله ترغشی رورولی سروخ ری تاله ترغشی خبر کله چی هم زر لرازی مننه. رورولی سروخ ری تاله ترغشی خبر کله چی هم زر لرازی د عرفان مرګ پسې څوک کور ته مزه د عرفان مرګ پسې څوک کور ته مزه یې هغه به دلته کې دلبر لرازي دغه غزل او ستاسو اجازه یو غزل به بلم امام غزل څه په دې ډول دی چې زړه کې ساتم ستا تصویر زړه کې ساتم ستا تصویر ساتم د رڼا تصویر پټ مې سنبال کړی دی زړه کې د یو چا تصویر پټ مې سنبال کړی دی زړه کې د یو چا تصویر او غر چینا چینار چمن غر چینه چینار چمن دا د پښتونخوا تصویر مننه. غر چینه چینار چمن دا د پښتونخوا تصویر او اوخکو تریلون کړی دی تیسې و اوخکو تریلون کړی دی نور ته ګدی چې بیا تصویر اوخکو تریلون کړی دی نور ته ګدی چې بیا تصویر او هر ورځ دیدن کیا هر ورځ دیدن کیا یاد را لرا تصویر مننه. هر ورځ دیدن کړیا یاد را لرا تصویر او اخلی می پسر پیسې مفتی صاحب اخلی می پسر پیسې غواړي چې زما تصویر اخلی می پسر پیسې غواړي چې زما تصویر او ورک شو د ماحول فطرت ورک شو د دنیا تصویر ورک شو د ماحول فطرت ورک شو د دنیا تصویر او غپ عرفان نه لګو راک پر اختیار تصویر ډیر زیاته مننه. دا او عرفان فطرت صاحب چې تاسو له ډیر خوندور کلامونه اورېدل د دې نه پس مفتی معاشرت صاحب ته
دا صاحب شاہ صابر سے پدی شعر باری بلن ورکوم چی دا زرکو دا تنظر اخکار دا نور مشغل شوا دا زرکو دا تنظر اخکار دا نور مشغل شوا زمان دا غرونو باس پتت خورکو پسی گرزی مفتی مازم درد سے بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم سو شعرون چی زمان دا آخری ملاقات هم دا کیفیتو زما د آخری ملاقات هم دا کیفیت او د کال د آخری منټ چې یار سره کیفیتي زما د آخری ملاقات هم دا کیفیت او د کال د آخری منټ چې یار سره کیفیتي او باسي د یار مخ نه چې نری نری ویښته وستو آیا چې دلته به د تار سره کیفیتي او باسي د یار مخ نه چې نری نری ویښته وستو آیا چې دلته به د تار سره کیفیتي په عشق کې د نبی چې پرې کوي سر ترې قربان شم په عشق کې د نبی چې پرې کوي سر ترې قربان شم د داسې قلندر به چې په دار څه کیفیت یي دا ستا سره مننه دا ستا سره په ناسته کې زمونږ داسې حال دی معاذه مړه ستا به په مزار څه کیفیت یي او سو شعرونه چې خدای خبر ولې مې دا ستا نامه په خوله پرته ده خدای خبر ولی می داستان امه په خلو پرته ده زار محمد صلی الله علیه وسلم زار محمد ستا نامه را ته په زړه پرته ده او زه د کویلې د کان مزدور بل چاره نه لرم زه د کویلې د کان مزدور بل چاره نه لرم رب ذل جلال زما دلته نصیب پرته ده زه د کویلې د کان مزدور بل چاره نه لرم رب ذل جلال زما دل ته نصیب پرته ده لانجه خدا ده چې لانجه ور سره نه کوما لانجه خدا ده چې لانجه ور سره نه کوما اوس دی لانجه لمه هم سر ته لانجه پرته ده لانجه خدا ده چې لانجه ور سره نه کوما اوس دی لانجه لمه هم سر ته لانجه پرته ده او دی وی خلې پسرو شوند دنداسه پرته ده د یو هلک مات شوی سر ته سرنده پرته ده د یو خلې پسرو شوند دنداسه پرته ده د یو هلک مات شوی سر ته سرنده پرته ده کاش د اذان نمخ کې هم چرته آلاب کېدلې کاش د اذان نمخ کې هم چرته آلاب کېدلې ته فکر وکړه دی کې څومره فلسفه پرته ده او د معاذ قبر مغبره کې خخ کاره قبر دی د معاذ قبر مغبره کې خخ کاره قبر دی مړه وسلی بس تک سره جنډه پرته ده یو سو شعرونه نور چې لامې په وینه کې اثر د مینې تم هم نه دی لامې په وینه کې اثر د مینې تم هم نه دی عجیبه دا ده چې لا پرېښې مې ماتم هم نه دی زما یاد حال بې حال کړي مات را مات شوې اجړې دی زما یاد حال بې حال کړي مات را مات شوې اجړې دی خوشبو د مینې دا خدا منظر د زغم هم نه دی او ساينس کافر دی دا ویکسین د کافرانو جوړ دی ساينس کافر دی دا ویکسین د کافرانو جوړ دی حضرت جی غم دا دی چې دغه کار د دم هم نه دی او کده خسته دی کده خسته وي تم ینوې پرې نو تنوې ګرم کده خسته وي تم ینوې پرې نو ته نوې ګرم چې ته خیسته یې دی مین دی پتا ګرم هم نه دی او والله چې احسن تقویم دی خو بس ټکې راکړو والله چې احسن تقویم دی خو بس ټکې راکړو زه به کافر یم چې په شکل د لړم هم نه دی او مازه سرم وینځه د ماز سرم وینځه زه هم ډېر ښه پېژنم د ماز سرم وینځه زه هم ډېر ښه پېژنم بدنام که ډېر نه دی خو یاره ګورې کم هم نه دی د ماز سرم وینځه یاره زه ښه پېژنم بدنام که ډېر نه دی نو یاره ګورې کم هم نه دی لامې په وینه کې اثر د مینې تم هم نه دی عجیبه دا ده چې لا پرېښې مې ماتم هم نه دی ډېره مننه او د دې پس د پېښور د سیمې د شوکت خرکیوال صاحب ته بلنه ورکوم خو د هغوی نه مخکې د سایل صاحب د دوه شعرونه چې وخته وخته ته خوس وکړه چې ورک مې کې وخته ته خوس وکړه چې ورک مې کې
زب زاد پیدا کم پختون بشم او زد محبت د گل تخمیم زد محبت د گل تخمیم دا خورما نخوری رازر غن بشم شوکت خرکیوال سبت بنان ورکوم چاوی موسر خپل غزل یا نظم شریک کی منه نجی زبا یو دو شعر او یو لند شان غزل ویم شعرونه دی چه پدی خبره می مدام زړګی دردونه کوي پدی خبره می مدام زړګی دردونه کوي دا خلق ولې له یو بل نه پرتونه کوي ډیر زبردست او جن نخنه وړ جن خود مینی د وپا او د خکلا نامه ده جن خود مینی د وپا او د خکلا نامه ده ناپوه خلق پکې شر او فسادونه کوي بالکل هغه د عمر خو زموږ د محبت لپاره کم دی حیران یم چې نفرت توزګاری کی خلق څنګه او غزل لند لند بهر غزل بو ما دلتا چې خوار شي سړی دلتا چې خوار شي سړی لوی ګناګار شي سړی ډیر زبردست او سخت په جون کې خوي پکې او خيار شي سړی ډیر زبردست او یار چې ته مخ واړوي غر نه گزار شي سړی ډیر زبردست او چې خکلی مخ ویني چې خکلی مخ ویني پزړه بیمار شي سړی او پیالا د بنگو خدا خمار خمار شي سړی او خلق تریلر رزغلی خلق تریلر رزغلی چې بد کردار شي سړی او مقتدا چې شعر د شوکت داسې دی شعر د شوکت داسې دی چې ته نظر شي سړی دلته چې خوار شي سړی لوی ګناګار شي سړی ډیر مننه مکتوبه ما شعر د شوکت داسې دی چې ته نظر شي سړی دا شوکت خرکیوال صاحب چې تاسو ته ډیر خوندور کلام اورید د لند بهر د دیر پس د شریار قتاش خیل صاحب ته برر ورکوم د فلسفان عابد صاحب په دو شعرونو چې او خاند په بله دنیا واړوه زړه په قیامتونو زما واړوه او شیخه د تسبو زور به دې وګورم خدای دې په کافره بلا واړوه شریار کا تشخیر سے تبرر اور کوم چې خپل ګرانو قدرمنو کتونکو او ریدونکو سره خپل نظم یا غزل شریک کی شریار کا تشخیر سے مننه جی کتا مننه مرګرو تاسو ډیره مننه لومبی یو کتا دا چې بنجاری مول شه ته پکه ملاله بنجاری مول ست پک ملاله په خوش لار کې اٹاله وما او چاپیر اور ل وجود سو زو پجک گیره د کلاله وما ډیر زبردست او بل یو کته جی زبا د اسمان غند په چغو درته او جاړم زبا د اسمان غند په چغو درته او جاړم خو یاد لره چې اوخ کې به باران نه وی غلې به وی او بیا به جمعتونه زیارتونه لړزوي ګوره بیا به جمعتونه زیارتونه لړزوي ګوره آه د سوي زړونه تندرونه استا بلې به وي یو لن غوندې غزل دی جی چې زرغونه به کې د بوټو وکړم زه په باران کې په شکال ته ګورم کال می لګو کې د بارودو تیر شو مینه کوم خو زه بل کال ته ګورم او جانان می چل را ته جوړ کړی دی نن جانان می چل را ته جوړ کړی دی نن زه په زنه شین کې خال ته ګورم او دلبر پیکج د موبایل می نشتا دلبر پیکج د موبایل می نشتا ځکه لتا هر یو مسکال ته ګورم او لوبه د جون می اندېښنو نه ډکا لوبه د جون می د اندېښنو نه ډکا ځکه شطرنج کې هر یو چال ته ګورم بس ډیر ځات مننه قدرمنو نن تاسو په دې نشست کې د دعوت بلل ورکو به مدري جوهر صاحب تک دا اقبال شاکر صاحب په دې شعرونو باندې چې بغیر د محبت کې به بل ټکی زده وي بغیر د محبت کې به بل ټکی زده وي په ما دې را پسې شي قرانو د پاڼې پاڼې او شاکر جادوګرا دا دې څنګه جادو کړي شاکر جادوګرا دا دې څنګه جادو کړي چې هر خوله وسوایستا شعرونو پاڼې پاڼې
بمدلی جوهر صاحب ته بلنه ورکوم چې خپلو ګرانو قدرمنو اوریدونکو سره خپل نظم یا غزل شریک کړي. چې قاتل د محبت دی، چې قاتل د محبت دی، د نفرت نه مې نفرت دی. چې قاتل د محبت دی، د نفرت نه مې نفرت دی. او څه نیمګړې زندګي ده، څه نیمګړې مې الفت دی. او کلمار کې چې یو ځای یو دا د مینې برکت دی. کلمار کې چې یو ځای یو دا د مینې برکت دی. او ته فارس او پیرس تایا زما کور زما جنت دی. ته فارس او پیرس تایا زما کور زما جنت دی. او گناہگار نہیں رقیبہ بدقسمت میں قسمت دی. گناہگار نہیں رقیبہ بدقسمت میں قسمت دی. او دا عمل قوت پکار دی. دا خبر اسا جت دی. ایوب صابر وی ایوب صابر خدای بخلے وی دا عمل قوت پیدا کے پخپل زان کی پا خبر خو قامون نہ جوڑی. دا عمل قوت پکار دی. دا خبر اسا جت دی. او خپل مور سره پ جنگ یو خپل مور سره پ جنگ یو دا خپل زان بغاوت دی. او د بچو د سر سودا کړی د خامار دغه فطرت دی. د بچو د سر سودا کړی د خامار دغه فطرت دی. او وسنی شرافت وسنی شرافت کنه شرافت سده خانیا بس یو شر دی بلافت دی. شرافت سده خانیا بس یو شر دی بلافت دی. او څنګه اور به یو ځای شي دلته خپل سیاست دی. څنګه اور به یو ځای شي دلته خپل سیاست دی. او ای جوهر سب وایو په هر لور منافقت دی. ډیره زیاته مننه ګرانو قدرمنو کتونکو اوریدونکو دا وه د نن ورځ مشاعره د لګیالو لګیالي کې چې کومه مشاعره وه هغه مونږ تاسو ته وړاندې کړه چې پکې زموږ سره تخبای د سیمې عرفان فطرت صاحب مفتی معاذ همدرد صاحب د ثوابای محمد علی جوهر صاحب او د پېښور شوکت علی خرکیوال صاحب او شهریار قتاش خیل صاحب زموږ سره مېلمالو. د دې ټولو ډیره زیاته مننه ډیره شکریا ادا کوم. ډیر مننه یم چې دوی په دومره روزګاره وخت کې زموږ سټوډیو ته راغلل او موږ سره خپل خواږه خواږه کلامونه شریک کړل. د پنځو واړو مېلمنو ډیره زیاته مننه.